Joseph said, Han, the honorary Tolani president of Dalta Nastu, Azumga, the Fankarano Tolana, or the Sundarhar Tolana, the Yose Shevida, Munga Mafat Zumga Such Yodi. Oh, come Such Namunga, the Fankar the Para, or the Sundarhara the Para, Ravadi, and then our Munga meeting Mushu, up a meeting is among the Zakat, Chermin Sara, Habari, Tarushu. اغدا او چې زموږ چې کوم زکات د پاره کوم خلک یعنی مستحق دي چې کوم خلک یعنی زموږ بچی دي هغه تعلیم نشي کولی دا به د تعلیم ورکړي ا دې نه علاوه چې کوم زمایري لور ده یا زوی دی دا به د پاره یعنی موږ ودونه وته کو او هغه ودونه اخراجات نشو کولی دا موږ د زکات ډپارټمنټ راکړي دې نه علاوه چې کوم زموږ یعنی فنکاران دي او هغه یعنی بیماران شي د هغې علاج څومره غټې غټې بیماریانې دي نو هغې به موږ ته فري آف کاسټ هغه علاج وکړي په هغې د دې په وجه موږ هغې سره ملاقات هم وشو موږ خپل یعنې خپله کوټه د زکات ډپارټمنټ دي د هغې نه یو خپل حق وغوښتلو نو موږ سره راشد صاحب هم ناست دی د دې نه اورو چې دوی څه د دې حوالې سره خبره کوي او بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه د واوا تنظیم چې کوم زمونږ مشر دا هم راغلی دا ورسره کارکنان هم خپل راغلي ملګري هم راغلي دي او ډیره مننه کوم چې په داسې پخ نیت او صفا نیت باندې د کار دپاره خدمت دپاره څوک ګامونه پورته کړي زمونږ هنري ټولنه موقف چې دی زمونږ مخکې نه زموږ کلیئر دی چې په مخلصتوب باندې مخلصانه طریقې سره صفانیت سره چې کوم ملګری موږ سره راځي د فنکار د فلا د پاره د فنکار د کار د پاره د خدمت د پاره د هنري ټولنه واغې سره ضرور ودرېږي او دا دي چې د نو سورزونو داسې دا مهم روانو چې د زکات چیرمن چې کوم دی دغه سره دی باقي د مخکې میټینګ شوي دي نن ورسره زموږ د هنري ټولنې وفد هم ورسره تللی و چې کامیاب میټینګ وشو دا ډېره ښه خبره ده چې موږ بس خبرو په ځای باندې عملي ګامونه پورته کړو په دې باندې دې لړل هلته چیرمین دفتر ته لړل او هلته هغه سره خبره شو چې تاسو واورېدل چې یاره په دې دې کارونو کې په دې دې سیزونو کې به موږ ریلیف ورکو هغه فنکارانو ته چې کوم مستحق وي د دې خبرې نو ډېر ضروري ده کاوش چې ده نو ډېر زیات دغه کوم داد دي ته ورکوم چې یاره دوره دې یو کار وکړه په ښه طریقه هم دې ته تنظیم ویم د دې دپاره چې په داسې طریقه څوک لړ شي او کار او خدمت وکړي او ډېره مننه ستاسو جی تھینک یو نن مونږه پدې کې چې کوم دې هغه وي مونږ ته دوه کسان راکې یو فنکار د طرفه او یو د سندرغاړي د طرفه چې کوم د اونر ټولنې یو زمګه پرزیدنت سیب چې کوم یو مونږ یو ډېر خوب ډېر درون زمګه فیملی سره دی یو تعلق هم ساتي والد چې هم د دې سندرغاړي د خیال سیب د هغه دی فیصل خیال فیصل خیال نو مننه د دویم ډیر شکریا چې موږ سره تللی وو نن د دې چې کوم زکات ډپارټمنټ وي چې موږ ته دوه مشران راکړي نو د فنکار د طرفه سید خان دا او د سندرغاړي د طرفه مثال خیال صاحب دی داسې چل شوی دی چې تاسو خبره نس کړه کوم بخنه غواړم چې د زکات چیرمن صاحب دی وفات ته چې موږ تللی وو د سید خان بیبي په مشرۍ کې زموږ د نړۍ ټولنې زمونږ کلچر سیکټری فیصل خیال صاحب سره تر دې وختوم مستله ملګری تلی ور سره نو هغه ور دا وی چې را تاسو د آرټستانو نه زمونږ د سوبي چې کم دی آرټستان دی دا غې نه مونږ ته د میوزیک نه او د اکټینګ نه یو یو کس را کې چې مثال هغه به مونږ ته وی چې را دا کس مستحق دی کنه دی یار د مسله جنوند دا کنه ده نو دا غې تر په سید خان بیبي چې نو د خپل د اکټران تر په چې نو مشورټه کله شو بیا بل چې د زموږ د هنري ټولنې طرفه زموږ کلچر سیکټری صوبایي چې د نو فیصل خیار سره د دې مشر شو زموږ طرفه چې د آرټستانو څه مسله وي او جنون مسله وي چې پای کې هغه ته څه مسله وي خدای دې ول نه راولي خو کدا سراله نو هغه یو ترو پراپر چینل بر ازي یو درخواست پوي چې هغه د خپل علاقې د شرمن نه بعد د سخت کوي او خپل زموږ چې هنري ټولنې ال تصدر بوي هغه ورسره پدې کې باقاعده او سمند تر ډو وخی بیا بعد خاص مون ترالېږي او دغه سي زبر بیا فیصل خیال ته ورکوم دا زموږ وخت بزی بیا او هغه پیسې به ان شاء الله تعالی هغه کم کار وي دا غي لاس مثال پای پیسې لګي نو هغه به ته په ټایم باندې ملاوي دي جی نو شکریا پدې موږ یو دوا او ویلا سوچت کو چې همیشه دې موږ
خوشاله او آباد داش انتقام نکو او مونږ یو شو یو یو همیشه د یو आवाज یو خبري سره سات ورکو ان شاء الله.